او هغه مبارکه میاشت ده چې په دې میاشت کې محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم دې دنیا ته تشریف راوړی او په دې میاشت کې یا د 12 ورځ یا د 8 ورځ یا د 9 ورځ د سهار د سپېدو په ټیم کې یو روایت باندې دی رسول اکرم صلی الله علیه وسلم په مکه مکرمه کې پیدا شوی دی دا څوک دی دا زما او ستا پیغمبر دی دا زما او ستا نبی دی دا هغه ذات دی چې تا ورباندې ایمان راوړی دا هغه ذات دی چې محبت یې پر ما او تا باندې واجب دی دا هغه ذات دی چې که زه ورته اطاعت ونه کړو ایمان دې کاملیږي نه دا هغه ذات دی چې د ده نوم ورسره ونه وایه ایمانداره جوړېدلی نه شي داسې عظیم ذات دی نبی اکرم صلی الله علیه وسلم او داسې عظیم ذات راستولی دی رب العالمین راستولی دی او دنیا ته راستولی هم زما او ستا دپاره دی چې په ما او تا کې انقلاب راولي ما او تا د شرک څخه خلاص کړي او ما او تا ته د رب العالمین عبادت راوښیي نو په دې وجه باندې الله رب الجلال نبی اکرم صلی الله علیه وسلم ته فرمایي وما ارسلناک الا رحمتا للعالمین نبی اکرم صلی الله علیه وسلم ته فرمایي اے محبوب ته مې نه راستولی الا خو بیا مې راستولی د ټول عالم دپاره مې رحمت راستولی نبی اکرم صلی الله علیه وسلم هغه ذات دی هغه ذات دی چې رب العالمین دې دنیا ته راستولی دی او رب العالمین تکالیف ورباندې تیر کړي دي مشکلات یې ورباندې تیر کړي دي په څه خاطر باندې په دا خاطر باندې چې د الله پاک په بندګانو کې انقلاب راسي نو زما عزیزانو دا چې محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم زموږ ستاسې پیغمبر دی موږ تاسې ورباندې ایمان راوړی دی او هغه پیغمبر دی چې معراج ته سفر کړی دی هغه پیغمبر دی چې په ټولو پیغمبرانو کې د ده مرتبه ولوړه ده په انبیاو کې حضرت ابراهیم علیه السلام د خلیلیت مقام لري امام ربانی رحمه الله وایي تر خلیلیت تر مقام چې فوق مقام دی د حبیبیت مقام دی نبی اکرم صلی الله علیه وسلم د حبیبیت مقام لري دا رسول علیه السلام چې زموږ ستاسې نبي دی نو ته به په دې ځان پوه کوې چې نبی اکرم صلی الله علیه وسلم څوک دی نبی اکرم صلی الله علیه وسلم څو کاله عمر یې درلودی څو کاله دین ته خدمت کړی دی او څو کاله د دین په خاطر ستړیا او تکالیف راګاللی دي او څومره وخت یې د خپل پدري وطن څخه د دین په خاطر باندې هجرت ګاللی دی کله چې ته د خپل پیغمبر حالات وڅېړې کله چې تاته د محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم حالات معلوم سي چې د هغه په اسلام په خاطر باندې خپل وطن پرېښودو ته تیار سو هغه د اسلام په خاطر باندې خپل وینه بهولو ته تیار سو هغه د اسلام په خاطر باندې جنگ او جهاد ته تیار سو بیا چې پر تا باندې تکالیف راځي بیا چې پر تا باندې مشکلات راځي ستا دپاره عظیمه تسلي ده هیڅ مشکل نه لري د دین په خاطر چې د یو چا سره قربان سي هیڅ مشکل نه لري د دین په خاطر باندې د یو چا مالم قربان سي د یو چا ننګ و ناموس هم قربان سي ولې هغه بهترین انسان چې محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم دی هغه د دغه دین په خاطر باندې وطن پرېښی د هغه دین په خاطر باندې ستړیا او تکالیف او مشکلات ګاللي نو دا چې د ده په مناسبت میاشت ده باید د ده یو څه حالات درته ووایو چې دا یو عجیب انسان تېر شوی دی او دنیا ته یو عجیب رنګ راوړی دی او دنیا د ده د فیوزاتو او د برکاتو څخه څومره برخمنه ده نو نبی اکرم صلی الله علیه وسلم
چې کم تکالیف د اسلام په خاطر ګاللي دي نن که پر تا باندې تکالیف راسي او د محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم سیرت ته متوجه سي تا ته به متصل قناعت حاصل سي چې زه هر څومره ښه بنده سم د الله پاک داسې بنده نه سم جوړېدلی لکه نبي اکرم صلی الله علیه وسلم داسې بنده نه سم جوړېدلی لکه محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم هغه د دین په خاطر دومره ستړیا او تکالیف او مشکلات ګاللي دي پر ما به خود راځي زه امتیان پر ما به خود راځي نو دا لازمي خبره ده چې سړی باید د نبی علیه الصلاة والسلام په کردار خبر وي سړی باید د نبی علیه الصلاة والسلام په اخلاقو خبر وي سړی باید د نبی اکرم صلی الله علیه وسلم په اقوالو خبر وي چې موږ په څه امر کړي یو